ولسمشر غني نن طالب زندانیانو په اړه طالبانو ته ډیر سخت خبرداری ورکړ او بلخوا ولسمشر غني د بین الافغاني مذاکراتو په اړه طالبانو ته یو ډیر زبردست وړاندیز وکړ د چې اشرف غني نن تازه څه ویلي دي دلته یې له موږ سره په دې ویډیو کې کتلی شئ. درنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو بخیر. افغان ولسمشر محمد اشرف غني وایي چې له دې وروسته د طالب وسلوالو یو بندي هم نه ازادوي او دا ځکه چې طالب وسلوالو د اوربند او د تاوتریخوالي د کمولو په برخه کې په خپلو ژمنو عمل نه دی کړی. افغان ولسمشر دا څرګندونې نن په کندهار کې دیني عالمانو سره په یوه ناسته کې د وینا پر مهال وکړي او ټینګار یې وکړ تر هغو چې طالب وسلوالو اوربند ته غاړه نه وي ایښې نو دا ځل به د دوی بندیان آزاد نه شي. ولسمشر اشرف غني په دغه غونډه کې له وسلوالو طالبانو غوښتنه وکړه چې نور دې د افغانانو له وژلو لاس واخلي او اوربند ته دې غاړه کیږدي. نوموړي دغه راز وویل چې د مذاکراتو لپاره تر ټولو غوره ځای قندهار دی او طالبان دې له افغان دولت سره په قندهار کې د سولې مذاکرات پر مخ ویسي. طالبانو تر اوسه د افغان ولسمشر د دغو څرګندونو په ځواب کې تازه څه نه دي ویلي. لیدونکو په دې هیله چې دا ویډیو به مو تر پایه لیدلی وي، که مو دا ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل د سره ضرور سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.